وی پلار بچی سر ناسو نو پلار دی بچی تا وی بچی لوی شوی پلار تینا تپوس کی وی بچیا پا دی دیوال سناست بچی ورطا وی کارغ ناست نا پلار بیا بچی تا وی بچیا سناستی پلار ورطا وی کارغ ناست بیا ورطا دا پلار وی بچیا سناستی نو دی ورطا وی پتا پودون شی خدای دی پستر گودون که خو کارغ ناستی کنا ملګرو دغه ویډیو کلیپ سره مکمل شیر کوم. یقین وکړئ دا د پلار او د بچی وا واقعا او ډېرې و سبق موز واقعا په دا کې موږ تاسو سره ډېر یو غټ سبق ورته دغه ویډیو کلیپ مکمل وګورئ. یقین وکړئ چې ډېر غټ سبق وته تاسو ته حاصل شي. بیا د هغې نه بعد پې خبرې اترې کوو. پهله راشئ دغه ویډیو مکمل لازم وګورئ مخکې د ملګرو سره یې شیر کړئ. وی پلار بچی سره ناسو نو پلار دی بچی تا وی بچی لوی شوی پلار تینا تپوس کی وی بچیا پا دی دیوال سناست بچی ور تا وی کارغ ناست نا پلار بیا بچی تا وی بچیا سناستی پلار ور تا وی کارغ ناست بیا ور تا نا پلار وی بچیا سناستی نو دی ور تا وی پتا پودون شی خدای دی پستر گودون که خو کارغ ناستی کنا نا پلار ور تا وی بچیا زن نظر می کار کی دا کارغ اینما خما پتا باندی امتحان کو امتحان کی ناکام اشفلی بچیا ولی پلارا پی تر کوٹے وی او زما غیق کی ناستی پا دیوال کارغ کی ناستو تا ما توی ابو سا ناستی نما دی خلق کلک تا چی بچیا کارغ دی تا بیاوی ابو سا ناستی دیوال باندی ما دی بیا خلق کلک تا چی بچیا کارغ دی تا با تپوس کو و ما با دی خلخ کل وله چه کارغنه تا یو کم سل پیری تپوس کرده او ما یو کم سل پیری جواب در کرده نن چه زپا دریم زلوام سناستی نو تا وی پستر گلون شفو کارغنه پرگرو تاسو داغا دی پلار او دی بچی و که واو ره دام یو بچی تا پلار کال رو کلو دا دی ما دستر گو مخامخ خبره دام چه بچی تا یو پلار کال رو کلو و پلار بتا موبایل باندې لګیا چې السلام علیکم بچی څنګه یې د بچی ته سلام واغوستو خو چې ته بچی ته خبرې کولې نو هلته یې پلار له آواز نه تللو د پلار آواز یې په موبایل کې راتلو خو د بچی آواز پلار له نه رستلو هلته د بچی ته موبایل کاټ کړلو دوباره یې ورمې راوکړلو نو پلار له آواز نه ورسي هغه مخته وې ته پلار هیلو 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 دغه آوازونه کوي خو د بچی آواز نه ورسي دریم ځل بیا بچی کال ورمیلاو خو ته کټ خو دوباره دریم ځل ورمیلاو کړو نو هغه پلار ته ما غشن ده هلو هلو आवाज کې دی بچی आवाज نه ورسي او سیګنل مثلا هم اې د بچی وا د پلار سیګنل ټکو اې د بچی د سیګنل مثلا یو لیکن د بچی لا غوسه وره غلا وې ته په وګونو کې داسه سو کم आवाज نه ورسي ته وګونو راسه سو کم ته کټ کړو نو ډېر زیات افسوس په ټیم کې راغلو دا خبرې چې کوم دي په کال ما ورته چې پرته هلو هلو کولو زګه چې خاص فکر یې ان کړه و نو په هغه ټیم کې مال ډېر افسوس راغلو چې د چا لار نشته تاسو منډه کې دغه نه تاسو په چې پر څنګه خاص دي د خپل والدین ډېر قدر کې سات او پسند دی دا په دې کې جنت ته مور خپل چې وی کوم یې بیا مور خپل چې صرف دا وایي ته دا هم نه پاتې خپل ژوند باندې د مور او پلار قدر وکړو د مور او پلار قدر وپېژنو که چیرې تاسو نن دغه مور او پلار لاړل اته اوس سترګې پټې شپې کینو کې چې دا ډېر ارمان دی یعنی اسمې خو کې د اخ چنه تاسو خو کې د مور او پلار لپاره کې چې دې چا نشته تاسو ته په خپل اندازه وشي چې مور او پلار د څومره خپل ته پالو په دا دنیا باندې او که څوک پیږي لازم د خپل مور او پلار خیال وساته خپل مور او پلار خپل ژوند باندې محبت کوي تاسو خوشاله ساتي ملګرو دا یو شارټ پیغام مې راغول یو میسج مې راغول د پلار لپاره کې چې پلار څنګه وخت لري حاصل دی نو چې چیرته هم خوشاله اوسه په دې ډېر مننه والسلام.